بسم الله الرحمن الرحیم ټولو عزيزانو ته اپیل کوم دا غښتنه کوم چې پینځم تاریخ لس بجې دا بجول پښتنو په سیمه کې د قامي امن پاسوند لپاره ټاکل شوې ده د زیارت فرصت لرونکو زمنګ هيله بدای د ټول ال سنا د ځوانانو نه چې د سوشال میډیا د سماجی رسنۍ دغه رنګ په اولس کې په حجره جماعت دبکې په کلی کې په حجره کې تاسو هر زیاته د پیغام اولس تور سره سوی اولس خبر کئ چې په دغه 25 تاریخ باندې په خپل وسایلو باندې په خپل وسيلو باندې د هر سیمه نه د هر نږدې لري پرتی سیمه نه د خامخه دغه د خرچ کم زمنګ مرکزی سیمه رټول باجول دی د روزي ان شاء الله دا بډایر یو تاریخي پاتونی د ولاسو زمنګ ضرورت په دی خوره باندې عزیزانو دا د امن دی د امن دا غک د ډیر ستر دی د پیغمبري غک دی د ابراهيمي غک دی د قرآني غک دی د انسان ضرورت امن دی او دا غي سره سره څومره هم چې نور مخلوقات په دې کائنات کې اوسيږي نو دا غي د پاره هم د امن ضرورت دی امن د د انسان د بقاو د خوشحالي ضرورت دي د امن د اچغه د قام د اچغه چې کم دا د رې خپل خاورې د پاره دا د خپل لسته پاره دا به د امن معنا چرې هم منګدان اخلو غنچې رې یوخ یو پرې چوبتياره شي خاموشي راشي ډېر زلداسي شوی خدای دې نکي خدای دې نکي چې دغه چوبتياره او دغه خاموشي به یو بګنون کې خاموشي جوړ شي په یو بل afat مصیبت او جنگ باندې حالات ور بدل شي منګ په دې وخت کې د ولس نداء هیل لرو چې د امن شاته پرمختک تړل شوی دی اقتصادي پرمختک تړل شوی په دې وطن کې غریبي ده बेरोजगारي ده د تعلیم د ژوند نور سہولتون او صنعت نشته د افغانستان په لور باندې زمنګ د ناوا پاس په شانته کې تاريخي لارې ده بندي دی ان شاء الله غبم کولاويږي قامي تحریک د غیر لپاره هم روان دي د لیټۍ کندو دي د غرنګي ده غاهي کندو دي نور د پښتونخوا په دې سیمه کې تجارتی لارې دي د لارې ممکولاويږي هر سنه وړاندي امن پرې خاور ټینګول په دې وخت کې موږ دا وایو چې ریاست شته د ریاست ادارې شته د ریاست خلق شته چې هغه د ولس د ټیکسونونو تنخګان یې خپل دین او مونږ وانی په اربونو بلینونو ډالری نو زمونږه په دغه خلق باندې دي چې دې تروسه پرې د بد مرغنا د امن پرې ټینګې دوکې ناکام شېوې دي ولس دلته په یو خوف او حراس او په یو یره کې جون کوي خوف او او دا غرنګي بیروزګاری په یو سیمه باندې د قران د آیت د وینه مطابق د یو ازمائش دی د یو عذاب شکل اختیاري دی ولست لپاره نو دلته بده منې شته په دې کې انکار نه دی په کار هدفي وجنه هم دلته کېږي غختو وقباني دلته به تیم غختلې کېږي د ټلیفون د لارو دړکي هم ولست ورکول کېږي دا ریټول پختونخوا مسله ده یقینا چې دا موږ په بجوړ کې نشورې سارولې نشورګې راولې او دا امن پاسونو نه د ادمي تشدد او د امن دا ډیر یو لیس تر سیاسي غغري ولاسو قام د انسو کوجل شي نيور کولي شي کچر تمن دا ټول قام د ولس ګویا نکو تاسو باور لرئ چې دلته کې به خامخا زمنګ مسائل حل کی ګمنګ چپ کیدلو یو کس دو 15 پمنګي خبره کوله نو دا غي پنهخه کول سر به د ولس نور يرول کیږي نور په با پشابانيزي من دا هم هيله لرو چې خوده دی وکی چې په افغانستان کې دوامدار داسې امنيت با سوباط پر مختګ راشي یو لوی بین الافغانی تفاهم د افغانانو د خپل کلچر چوکاټو تاریخ پرنا کی وشی باید شرور وجنه په دې خاور باندې بند بشي کپلر افغان ملت کړه او کپ کوزه پختون خوا کړه انسان وجنه روانه ده انسان وجنه پدې خاور باندې روانه ده موږ د خپل خاور امن چ وغواړو نو د هر انسان د پاره غواړو د هر بشر د پاره غواړو په پا هر رنګ کې په هر نسل په هر ژبه په هر مذهب کې چې موږ سره څوک هم پدې خاوروسي کې د نړۍ د پاره موږ امن غواړو لہذا د ولسم موږ د خواص کو داهله کو شې نور د جنگ او د تشدد د فلسفي د فنګول غواړي د دمنځ ولړ غواړي د ډېر پاره زموږ څخه بل هیڅ لار نشا سیوا د دینه چې موږ د خپل وطن د سل وړي د پرمختګ د امنده لپاره په پا یو غاک سره روزو رو نو دا یو زمایشتې من هیلر ان شاء الله ډیره زیاته جذبه پیدا وس کی ډیر زیات باور دې پیدا وس کی دا زل ډیر شعور پیدا شوې دې د تیر زل په شان حالات ندي چې کډم په سر کړل او ته پوس دا چانکه ول چې ولې د دې وطن نزو ولې دا کور کلی زم اوراني کی ولې د جیټ تیارو بمبارین کیږي زمګ پدې سیمه باندې دا دازل من داړی پرومې د چ پولیس کې بېدارېشته امندغه قومي شعور دی امندغه ولس دی امندغه بېدارې دی دغه قوم دی لهدازه بیا یو ځل من غوښتنکاو چې 25 تاریخ د دا وطن د امن د لپاره دا غ پیاوړی کول مضبوطول ضروری ده او چې څومره هم د نکیدې شي په هر ځای کې ولس خبر کړي چې د خپل خواوړو د قوم او د خپل ځان لپاره دغه ورځ باندې روزي و ما علینا الا البلا